سورة الانفال دا مدنی سورت دی او په ترتیب مصحفی کې اتم نمبر سورت دی او په ترتیب نزولی کې اتیم نمبر سورت دی. نازل شوی دی پس د سورۃ البقره نه. ربط او مناسبت د ما قبل سره داو. مخکې سورت کې دعوه د توحید ثابت شو په عقلی او نقلی دلایل سره. نو دلته الله تعالی حکم د جهاد وکړ د پاره د دفع د شرک او د خورولو د دعوی. دیم نمبر ربط د ما قبل سره داو. مخکې صورت کې الله تعالی ذکر د نور پیغمبرانو وکړو داغه امتونو ذکر یې وکړو. نو دلته به الله تعالی ذکر د نبی صلی الله علیه وسلم کې د خپل امت سره. او دریم نمبر داو مخکې ذکر او حکم وشو د اوریدلو د قران چې تاسو قران توکل لکه اذا قرئ القرآن. نو دلته الله تعالی حال د مؤمنانو ذکر کوي چې کله قران بیانېږي نو د مؤمنانو حالت به الله تعالی ذکر کوي. وجه تسمیه دا چې دا سورۃ انفال ته ویل کېږي. نو د انفال دا لفظ یسألونک عن الانفال په دې شروع کې دا لفظ ذکر دی. نو د لفظ د وجنه دا ټول سورۃ په سورۃ انفال سره مسما شو چې تسمیه الکل باسم الجزء قبیله نه ته ویل کېږي. او دعوه د سورۃ دعوه ترغیب د قتال فی سبیل الله ته د الله تعالی په لار کې jihad ته هغه د ترغیب دی. او دا عام دعوه عامه او بل دعوه هغه خاص دعوه ده چې الانفال لله. دا انفال او دا مال غنیمتونه دا د الله تعالی په حکم باندې تقسیمیږي او د الله د پیغمبر د هغه د طریقې مطابق په تقسیمیږي. او شان نزول د آیت داو لکه علامه روح المانی ذکر کړی دی. د عباده ابن صامت رضی الله عنه نه را نقل کړي وای په بدر کې چې کوم دی بدر کې مال غنیمت مسلمانانو ته حاصل شو. نو دغه وخت کې خلا د مال غنیمت دا حکم الله تعالی نه وراله غلې. نو مسلمانانو په خپل منځ کې اختلاف شو ځکه په دغه وخت کې مسلمانان مختلف قسم ډلې وي. یو هغه و چې هغه ځوانانو هغه جنگیدل په بدر کې. او دویم قسم خلک هغه و چې هغه مشرانو هغه رست ولاړو او د دې نور مجاهدینو حفاظت کې ولاړو او دې ته د جنگ هغه طریقې خودلې او د یعنی په تور د جنډي او د حفاظت ولاړو شاته او دې ته هغه طریقه خودل او د حفاظت به کولو. نو کله چې دا مال غنیمت حاصل شون اختلاف راغی. چا ویل چې هغه خلک به اخلي چې څوک جنگیدل دي او د نور به ویل چې نه په دې کې زمونږ همیشه ده. نو دې کې د مسلمانانو اختلاف پیدا شي. نو د رال نبی صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وړاندې کړ چې دا شانتي یعنی زمونږ اختلاف په دې مسله کې راغلی. نو الله تعالی دا صورت راولې په دې کې د مال غنیمت یعنی طریقه او الله تعالی را نازل کړ چې دا څنګه طریقې سره تقسیمیږي. نو یو ته مال غنیمت ویل کېږي او یو ته مال فی ویل کېږي. مال غنیمت دا هغه مال ته ویل کېږي چې مسلمانان د کافرو سره وجنګيږي او هغه ته شکست ورکړي ته چې کوم مالونه پاتې شي دې ته مال غنیمت ویل کېږي. او مال فی هغه ته ویل کېږي چې مسلمانان په یو ځای باندې ورشي خو الته د جنگ موقع چې کوم دی هغه ملاو نشي او بغیر د جنگ نه هغه علاقه دوی مسلمانانو ته هغه پری دي. نو دا کمال چې مسلمانانو ته ملاو شي دې ته مال فی ویل کېږي. نو دا د مال غنیمت بارک الله تعالی دا سورۃ راولې. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم د الله الذي هغ الله ناصر للمجاهدين على كل حال چې هغه مدد کوونکی دی د مجاهدینو سره على كل حال په هر حالت کې. الرحمن چې عام مهربان دی بجعل الانفال چې مال غنیمت د مسلمانانو لپاره ګرځولې او دا حلال کړی دی. الرحیم او خاص مهربان دی علینا په منګ باندې په تبلیغ الرسل والارسال چې الله پیغمبر ته یعنی زمنګ د پاره د تبلیغ د پاره پیغمبران را لګیلي دغه شان دي کتابونه را لګیلي دي. یسالونک عن الانفال تپوس کوي تانه ای پیغمبر د مسلمانان عن الانفال د غنیمتونو په باره کې د غنیمت په باره کې تانه تپوس کوي. نو قل ورته وایا الانفال لله والرسول. الانفال لله والرسول غنیمتنا لله دا خاص الله لره دی ورسول او پیغمبر لره دی. یعنی دا د الله په حکم او د پیغمبر په طریقه باندې تقسیمیږي. نو مال غنیمت دا په 15 حصو باندې تقسیم شي. په 15 حصو باندې 15 حصہ دا د الله او د الله د پیغمبري او د الله د انم چې کوم دي دا تبرکان ذکر کیږي
الله ته خو د مال غنیمت ضرورت نشته دی خدا پنځمه حصہ دا به د الله او د الله د پیغمبر په نومي او دا باقي څلور حصے دا په مجاهدینو کې تقسیمېږي فتقوا الله ويرګه د الله تعالی نه واصلحوا ذات بینکم او اصلاح کوي په منځ خپل کې یعنی الله تعالی ګوران اے مجاهدونو مسلمانانو تاسو لپاره دا اختلاف کول صحیح خبره نه ده بلکې تاسو لپاره دا صفات چې کوم دی خایږي چې تاسو د الله تعالی نه ویریږئ او خپل منځ کې اصلاح وکړئ او خپل منځ کې جوړه وکړئ واطيعوا الله ورسوله او تابعداري وکړئ د الله تعالی او رسوله او د پیغمبر د الله تعالی ان کنتم مؤمنین کچری تاسو ایمان راوړونکي انما المؤمنون الذين یقینا المؤمنان هغه کسان دي اذا ذکر الله کله چې رايات کړی شي الله د الله ذکر وکړي شي الله تعالی رايات کړی شي نو وجلت قلوبهم یریږي زړونه د دې واذا تليت عليهم آیاته او کله چې ولستل شي عليهم بدی باندې آیاتونه د الله تعالی زادتهم ایمانا زیاتوي دوی لرا ایمان د الله تعالی آیاتونه برا نازلېږي نو د دې آیاتونو سره د دې په ایمان کې قوت او مضبوطوالی راځي او ایمان زیاتېږي وعلى ربهم يتوکلون او خاص پر رب خپل باندې بروسه کوي دي الذين الله اذا حقسان دا مؤمنان یقیمون الصلاة چې پابندي کوي د منځونو د منځ پابندي کوي ګوره الله تعالی د مؤمن صفت اول چې کوم دی هغه مون ذکر کړ ومما رزقناهم ينفقون او د هغه مال نه الله تعالی چې موږ ورکړي دي ينفقون دي د الله په لار کې خرج کوي اولئک الله اذا کسان هم المؤمنون حقا خاص دوی مؤمنان دي په حق سره او پر اشتیا سره لهم درجات عند ربهم د دې لپاره درجې دي عند ربهم پنځ درجات دي باندې ومغفرة او بخنه دا ورزق کریم او رزق دې عزت من الله په جنت کې دې عزت من رزق